رحیم د مشاعرې آغاز کو صدر محفل چیرمن صاحب په اجازت سره خپل یو درې شعرونه او بیا طیب صاحب ته به ترنم خاص کو. طیب صاحب چې یو درې شعرونه چې مونږ په زردار وطن استی وخلي داسې ګرځو لکه چې تږې څوک په ډکه میکده کې ګرځي او څنګه به مینه مو خوره شي څنګه به مینه شي خوره زمونږ په سیمه باندې رور چې د رور د وینو څښلو اراده کې ګرځي اوس یوسفزی سردار جړا په ګل پسې نه کوي مدام د ژبې او ادب په ګلدره کې ګرځي. زه خواست کوم ښاغلي طیب خان ته چې مونږ ته ترنم کې دوه غزلې ووایي. خوب د پټو سترګو ښه تعبیر لا بینایی خدا خوب د پټو سترګو ښه تعبیر لا بینایی خدا فکر لزنگون خد سودالا تنهایی خدا فکر لزنگون خد سودالا تنهایی خدا بیدتا بزد خ کنارا پا سرددار خدا بیدتا بزد خ کنارا پا سرددار خدا بی خود موسیٰ خدے کدغا رسوائی خدا بی خود موسیٰ خدے کدغا رسوائی خدا فکر لزنگن خد سودالا تنہائی خدا فکر د کارغ او د توتی په باب کې ون خطو فکر د کارغ او د توتی په باب کې ون خطو برخای د خکلا خدا کلو برخای د خکلا خدا کډیرا دانای خدا و برخای د خکلا خدا کډیرا دانای خدا فکر لزنگون خد سودالا تنهایی خدا سوک پا بیلتان باندی کورونا ودان و ساتی سوک پا بیلتان باندی کورونا ودان و ساتی چالا وصال غوار دے او چالا جدائی خدا چالا وصال غوار دے او چالا جدائی خدا فکر لزنگن خد سودالا تنہائی خدا خدی طلبگار دی دخپل تخت پلٹون و گرزی خدی طلبگار دی دخپل تخت پلٹون و گرزی ہوئی چھپ مان دی نو حغولا گدائی خدا ہوئی چھپ مان دی نو حغولا گدائی خدا فکر لزنگن خد سودالا تنہائی خدا. دغه غزل زه وایم هغه افکار صاحب چې څنګه ویلي زه وایم هدې ویره نشا په ماتې دوای له خمار زنګېدم نشا په ماتې دوای له خمار زنګېدم لسترګو د قربان
پټول لار زنګېدم لسترګو د قربان پټول لار زنګېدم سپوږمۍ وو سپین لپای کې یو سپین سور راوړې سپوږمۍ وو سپین لپای کې یو سپین سور راوړې دستورو په محفل کې تر سهار زنګېدم دستورو په محفل کې تر سهار زنګېدم لسترګو د قربان پټول لار زنګېدم ساقي تا خو یاد شي چې راتلم با کله کله ساقي تا خو یاد شي چې راتلم با کله کله راتلم با کله کله خو بیوار زنګېدم راتلم با کله کله خو بیوار زنګېدم لسترګو د قربان پټول لار زنګېدم هر تارې لکلار د خاپیرو ما هلته تللي هر تارې لکلار د خاپیرو ما هلته تللي مستی راوړېدله لستار زنګېدم مستی راوړېدله لستار زنګېدم لسترګو د قربان پټول لار زنګېدم د مینې جزیرو ته یې د ځان سره وړې د مینې جزیرو ته یې د ځان سره وړې ستا غږ مې اورېدلو سندرمار زنګېدم ستا غږ مې اورېدلو سندرمار زنګېدم لسترګو د قربان پټول لار زنګېدم د ژوند هر مقام په احترام باندې خبر وم د ژوند هر مقام په احترام باندې خبر وم په منډه منډه تلما په قلار زنګېدم په منډه منډه تلما په قلار زنګېدم لسترګو د قربان پټول لار زنګېدم ماحول نشا نشاو که اثر د چا د یادو ماحول نشا نشاو که اثر د چا د یادو پوی نشو ما پزان راشد یار زنګېدم پوی نشو ما پزان راشد یار زنګېدم لسترګو د قربان پټول لار زنګېدم لسترګو د قربان پټول لار زنګېدم د وزخواس کوم راشد خټک ته چې موږ خپل کلام وړاندې کړي هغه راشد خټک د غزل چې ګډای ګډای راتلې جوپې جوپې راټوکېدې ګډای ګډای راتلې جوپې جوپې راټوکېدې د شپې په اننګو به وسوسې راټوکېدې او زما د اولس وینې وې زما د اولس وینې وې دا سره ګلونه نه وو زما د اولس وینې دا سره ګلونه نه وو د وخت په هر مقتل کې تویېدې راټوکېدې او منزل هم ګرځنداو منزل هم ګرځنداو کومنګ تللو په بل لوري منزل هم ګرځنداو کومنګ تللو په بل لوري یو ګام نه تر بل ګامه فاصله راټوکېدې او
د هیلو غوټۍ خاوره شوې د زړه په سپېره دشت د هیلو غوټۍ خاوره شوې د زړه په سپېره دشت په یو نظر یې څومره اندېښنې راټوکېدې د هیلو غوټۍ خاوره شوې د زړه په سپېره دشت په یو نظر یې څومره اندېښنې راټوکېدې او د تاندې مینې تاو چې له وچې سرېندې د تاندې مینې تاو چې له وچې سرېندې څه سوې لوغړنې ترانې راټوکېدې یوه ساوه وار په وار یې کلبتونه بدلول یوه ساوه وار په وار یې کلبتونه بدلول کاسې چې ماتېدلې نو توبې راټوکېدې یوه ساوه وار په وار یې کلبتونه بدلول او کاسې چې ماتېدلې نو توبې راټوکېدې او ژوند سو خو په کندو او کپرو کې مزل ژوند سو خو په کندو او کپرو کې مزل راشد حادثې وې حادثې راټوکېدې داسې نه وه دا هر چا د ځان سره راوړې ده داسې نه وه دا هر چا د ځان سره راوړې ده نسل د ادم دنیا د ځان سره راوړې ده داسې نه وه دا هر چا د ځان سره راوړې ده نسل د ادم دنیا د ځان سره راوړې ده او تل باران د اوښکو پرې ورېږي خو ماتېږي نه تل باران د اوښکو پرې ورېږي خو ماتېږي نه یوه کربلا تنده ما د ځان سره راوړې ده او تل باران د اوښکو پرې ورېږي خو ماتېږي نه یوه کربلا تنده ما د ځان سره راوړې ده او مونږ کسو د مینې قصیدې ورته پخې کړلې مونږ کسو د مینې قصیدې ورته پخې کړلې ویره لکه غل ملا د ځان سره راوړې ده مونږ کسو د مینې قصیدې ورته پخې کړلې ویره لکه غل ملا د ځان سره یره لکه غل ملا د ځان سره راوړې ده کلمه جمعه مونږ کسو د مینې قصیدې ورته پخې کړلې یره لکه غل مولا د ځان سره راوړې ده عقل مشکونه د یقین په اوګو کې نوي عقل مشکونه د یقین په اوګو کې نوي دا پنده هم دې بلا د ځان سره راوړې ده بیا خزان وهلي زړه ته پیغله هیله راغله بیا خزان وهلي زړه ته پیغله هیله راغله سلس پر لښکلا بیا د ځان سره راوړې ده او سترګې د خوبونو که خټکه درنې شوي دي سترګې د خوبونو که خټکه درنې شوي دي برخه د شوګیر خو تا د ځان سره راوړې ده وی یو غزل ده وی زما سترګو کې غړېږي کله کله زما سترګو کې غړېږي کله کله که هر څو رانه پټېږي کله کله او زه خو اوس هم په زړو لارو ګرځېږم شفق صاحب وی زه خو اوس هم په زړو لارو ګرځېږم آیا ته هم پې ګرځېږي کله کله او وی زما زړه کې رازرغون شي امیدونه زما زړه کې رازرغون شي امیدونه چې په زړه مې راورېږي کله کله او ما یو داسې درد درکړی دی په ژوند کې ما یو داسې درد درکړی دی په ژوند کې اوس به ما پسې دردېږي کله کله او وی ما خو کله غورځېدو ته نه وې پرېښې ما خو کله غورځېدو ته نه وې پرېښې بې له ما نه به غورځېږي کله کله او وی زما قبر ته ودرېږه خدای دپاره خوشي صاحب وی زما قبر ته ودرېږه خدای دپاره په دې لاره چې تېرېږي کله کله قلم اوس به له حد خبر یو وی زما قبر ته ودرېږه خدای دپاره په دې لاره چې تېرېږي کله کله او د لحد په تورو خاورو کې دلبره
د لحد په تورو خاورو کې دلبره ته به ما ته را یادېږي کله کله او وی زما قبر ته د شمو حاجت نشته زما قبر ته د شمو حاجت نشته ته که شمه شي بلیږي کله کله او په تیاره کې به منزل راته ښکاره شي په تیاره کې به منزل راته ښکاره شي که سپوږمۍ غوندې ځلیږي کله کله او یو ورځ به کریم در پسې ورک شي یو ورځ به کریم در پسې ورک شي ته که دغه رنګ ورکېږي کله کله دا یو درې شعرونه دي واټر کلر نکېږي بې د اوبو نکېږي بې د اوبو نکېږي دا عنوان دی واټر کلر ډېر موږ پس دی ژوند د ورنګ بې اوبو نکېږي ژوند د ورنګ بې اوبو نکېږي زړه داسې صفا لره لکه اوبه د باسین او زړه داسې صفا لره زړه د باسین زه په مخ کې زه ژوند په دمو نه کېږي او مخ ته چې د ګورم اوبه شمه مخ ته چې د ګورم اوبه شمه مړه بس تش خو په کتو نه کېږي دې زمانې په زمانو کې زمانہ پرېښدا دې زمانې په زمانو کې زمانہ پرېښدا هر یو په خپله خپل ساقي ته میخانه پرېښدا دې زمانې په زمانو کې زمانہ پرېښدا شراب هغه د جام هغه د خو ضرور نشته اوس خورندانو هم هغه پیمانه پرېښدا مقصد تنا رسی ناکام دے ناکام بوی مقصد تنا رسی ناکام دے ناکام بوی چاچے پیلما دیل منو خزانہ پریخدا دانن چستایو او بخائس کی دش پکو رنگونا دانن چستایو او بخائس کی دش پکو رنگونا دا خود ظلمہ انتہا یو نشانہ پریخدا دا خود ظلمہ انتہا یو نشانہ پریخدا خام خاصوزی او موسنی چه دلمبو تیریگی خام خاصوزی او موسنی چه دلمبو تیریگی پسرو لمبو کی چادمینی پروانہ پریخدا پسرو لمبو کے چادمینی پروانہ پریخدا دی زمانے پو زمانو کے زمانہ پریخدا ہر یو پخپلا خپل ساکتا میخانہ پریخدا بی لپیسو ایوه کیسه در سره نه منیسو بی لپیسو ایوه کیسه در سره نه منیسو د سرو ګلونو ګلدسته در سره نه منیسو او دلته په یوه ژبه یوه کیسه کار نه چلیږي دلته په یوه ژبه یوه کیسه کار نه چلیږي دلته بسل کوي ایوه در سره نه منیسو او دا په کورونو کې تقسیم دي د مفاد په خاطر دا په کورونو کې تقسیم دي د مفاد په خاطر د ټولنیز ژوندون مزه در سره نه منیسو
او فقط یو ګام در سره نزي د غرض نه بغیر فقط یو ګام در سره نزي د غرض نه بغیر نور خو پرېږده چې کعبه در سره نه مني څوک فقط یو ګام در سره نزي د غرض نه بغیر نور خو پرېږده چې کعبه در سره نه مني څوک او خدایا په خپله که راکوز شوې بیا کیدای شي ګني خدایا په خپله که راکوز شوې بیا کیدای شي ګني ډېر هوښیاران دي معجزه در سره نه مني څوک او منزل ته لنډه لاره غواړي همیشه بلارې منزل ته لنډه لاره غواړي همیشه بلارې بېقاعدګي غواړي قاعده در سره نه مني څوک او په ټول پوره ایمان غواړي د ژوند سلسله په ټول پوره ایمان غواړي د ژوند سلسله تشه په ژبه عقیده در سره نه مني څوک او د مقصد چې د انسانیت معراج بالا دی لمذهب و نسل د انسانیت معراج بالا دی لمذهب و نسل احساسا دغه فلسفه در سره نه مني څوک ډېره مننه یو جهان زره چې بس یو زوړ غزل راته یاد دی راته یاد دی څه ناصر ډېره تږې شوې ستا کرم ته زمانه ساقي ډېره تږې شوې ستا کرم ته زمانه ساقي ورکړه هر یو تږي ته اوس ډکه پیمانه ساقي ورکړه هر یو تږي ته اوس ډکه پیمانه ډېر د غم څانګې شولې رنګ د ګلو مړاوې شو ډېر د غم څاندې شولې رنګ د ګلو مړاوې شو او خایا بلبل تای اوس د مینې ترانه ساقي او خایا بلبل تای اوس د مینې ترانه ساقي ورکړه هر یو تږي ته اوس ډکه پیمانه ژبې د دې جبر په ماحول کې ګونګې شوې دي ژبې د دې جبر په ماحول کې ګونګې شوې دي زړه مې کابل غواړي یوه چغه مستانه ساقي زړه مې کابل غواړي یوه چغه مستانه ساقي ورکړه هر یو تږي ته اوس ډکه پیمانه ډېر د عقل ستړي دلیلونو ستړی کړی یم ډېر د عقل ستړي دلیلونو ستړی کړی یم ما یوه لحظه لکه منصور کړه دیوانه ساقي ما یوه لحظه لکه منصور کړه دیوانه ساقي ورکړه هر یو تږي ته اوس ډکه پیمانه دا یو شعر شفق صاحب ته ډالۍ دی هیڅوک پاتې نشي د هر چا پکې جامو رسی هیڅوک پاتې نشي د هر چا پکې جامو رسی جوړ کړه وس دلتا یوا داسې میخانه ساقي جوړ کړه وس دلتا یوا داسې میخانه ساقي ورکړه هر یو تږي ته اوس ډکه پیمانه تل ورته طیب د مروت کسی لیکلی دي تل ورته طیب د مروت کسی لیکلی دي پوی واړه رندان کړي د دې تورو په معنا ساقي پوی واړه رندان کړي د دې تورو په معنا ساقي ورکړه هر یو تږي
तो उस डक्का पैमाना वडेरत गेशवेस्ता करमता जमाना साथी वर्कड़ा हर यौथगी तो उस डक्का पैमाना दे बिल्डिंगों के हरमत से ख्याल सातल न दे तो हर तरफ तो उचित शान से खबरी कभी खुफा करब अस्ताद दुन्ना अस्ताद शान हजार शम काबा उलाड़ आसमान से खबरी कभी तरन्नुम के बोलूँ ए रब अस्ताद कोर अस्ताद काबीन चिवरज़म ए रब अस्ताद कोर अस्ताद काबीन चिवरज़म दस्तर गुदा यखवाल बपस ब्या यखवम ए रब अस्ताद कोर अस्ताद काबीन चिवरज़म ए रब अस्ताद कोर अस्ताद काबीन चिवरज़म दस्तर गुदा यखवाल बपस ब्या यखवम बेशान सवाब नदी बल जाए की दासी निश्ता बेशान सवाब नदी बल जाए की दासी निश्ता तो आपकी चिचा करे द काबीन लगाऊं तो आपकी चिचा करे द काबीन लगाऊं दस्तर गुदा यखवाल बपस ब्या यखवम तवाब चूकड़ी द्वारा गाता वाजिब तवापो तवाब चूकड़ी द्वारा गाता वाजिब तवापो मुकाम इब्राहिम के संग नफल न बकऊं मुकाम इब्राहिम के संग नफल न बकऊं दस्तर गुदा यखवाल बपस ब्या यखवम ए रब की पियत रालत दासिद जुड़ राकड़े ए रब के पियत रालत दासिद जुड़ राकड़े चियरस्तान अजड़ के पहर जाए की ज़कवम चियरस्तान अजड़ के पहर जाए की ज़कवम दस्तर गुदा यखवाल बपस ब्या यखवम नन सुम्र खुश नसीब अस्ता पकोर की यमरवा नन सुम्र खुश नसीब अस्ता पकोर की यमरवा काबी तमखा मख्ता तसजदी ची लगवम दस्तर गुदा यखवाल वपस ब्या यखवम माँ ब्यारा वली ब्यारा वली ब्यारा वली ब्या माँ ब्यारा वली ब्यारा वली ब्यारा वली ब्या अरमान में बिच दल तबा की उम्र तेरहम अरमान में बिच दल तबा की उम्र तेरहम दस्तर गुदा यखवाल बपस ब्या यखवम अल्लाह दिल तक टोल यारान दोस्तान मेरा हाजिर करे अल्लाह दिल तक टोल यारान दोस्तान मेरा हाजिर करे सायद पलवान दसेल मेरा बहुम ज़यादहम सायद पलवान दसेल मेरा बहुम ज़यादहम दस्तर गुदा यखवाल बपस ब्या यखवम ए रब अस्ताद को उस्ताद काबीन चिवरज़म दस्तर गुदा यखवाल बपस ब्या यखवम دا په مکه او مدینه کې ورځي واقع خولي وي بلا خولي وي الله په کلی وطن هم داسې کړي څومره چې دا ورځې زما خولي وي یو ناټومه شبک څه بیا و دا هم هلته کې چې مدینه منورې ته تلو نو لیکلی نو ما الصلاة والسلام راوړل تعالی نبی ما الصلاة والسلام راوڑل تعالی نبی سلام میں والا نبی سلام میں والا ما الصلاة والسلام راوڑل تعالی نبی سلام میں والا نبی سلام میں والا زما سلام دیستا پدارو ہم پا صدیق ہم پا عمارو زما سلام دیستا پدارو ہم پا صدیق ہم پا عمارو سو خوش نصیب دی پرات چی دیستا خوالا نبی سلام میں والا نبی سلام میں والا تو شفاعت بمو کوینو مقام محمود بات مومینو تو شفاعت بمو کوینو
مقام محمود بات مومینو دا مقام اللہ لکل دے بستالا نبی سلام میں والا نبی سلام میں والا نتانا پس نبل نبیشتا نبل رسول سوک آخریشتا نتانا پس نبل نبیشتا نبل رسول سوک آخریشتا دا آخری نبی نو مقام نشتا بل چالا نبی دا آخری نبی مقام نشتا بل چالا نبی سلام میں والا نبی سلام میں والا چمن بسین میں ٹولٹا بروی چی ملاقات مپکو سروی چمن بسین میں ٹولٹا بروی چی ملاقات مپکو سروی ربنا سوال کو مدعی مدعال نبی سلام میں والا نبی سلام میں والا شکر الحمد مسلمانیم ستا امتیم صد رحمانیم شکر الحمد مسلمانیم ستا امتیم صد رحمانیم چی امتی دیم دیر یم خوشحال نبی سلام میں والا نبی سلام میں والا مع الصلاة والسلام روڑل تعالی نبی سلام میں والا نبی سلام میں والا پویش کمیگی نزیاتیگی خزانہ دا علم پویش کمیگی نزیاتیگی خزانہ دا علم پجل ختمیگی نحس کلا افسانہ دا علم ید علم دن ابتدا شتاخ امتحان لری د علم دن حجی سے د علم دن ابتدا شتاخ امتحان لری د قرآن علم بباقوی او فنان لری چری راوال اقوال د ختم الانبیان لری علوم محتاج د قرآن حاجت د چان لری جدا لپشم پا عمل کپندانا د علم جدا لپشم پا عمل کپندانا د علم دوشد علم کلا حاصلہ دردانا د علم توری تیری د جہالت یہ ٹٹولے نشی وریز د جہال حسکلا گرولے نشی وی موحد بیاد باطل حکم منلے نشی نفس مطمئن شی د شیطان عمل کولے نشی ورطا عطا کی رب مقام عارفانا د علم چی استوگن شکم یو نفس پا استانا دا علم نفس مطمئن شی چی پا علم شی عمل دا بندا نفس مطمئن شی چی پا علم شی عمل دا بندا دا ضروری چوی هم فضل پا ازل دا بندا کاری رنائی پا تندی مشالوی بل دا بندا پنی کمل باندی رالان شی خود منزل دا بندا نوشکی جامونا دا کوثر پا میخانا دا علم رکی گی نامنت دا چا مخلصانا دا علم یو غزل راز چې تشکرو کړو یو بل ته د زړو خبرې زما پزړه باندې انبار د دمودو خبرې راز چې تشکرو کړو یو بل ته د زړو خبرې زما پزړه باندې انبار د دمودو خبرې راځي چې بیا زړه دنا کړو تازه رانو راځي چې بیا زړه دنا کړو تازه یارانو راځي چې یو ځل بیا وکړو لیونو
خبرې زما په زړه ډېره مننه راځئ چې بیا زړونه کړو تازه یارانو راځئ چې یو ځل بیا وکړو لیونو خبرې زما په زړه باندې انبار دي د مودو خبرې د سرمنګي نمی په جام سکلی اوبه د ګودر د سرمنګي نمی په جام سکلی اوبه د ګودر ما ته ساقي مکړه د ميو د پیالو خبرې زما په زړه باندې مننه زما په زړه باندې انبار دي د مودو خبرې د خپل مین زړه د ورتو قصو سره سم د خپل مین زړه د ورتو قصو سره سم غرون ولارت وکړې په سلګو خبرې مننه د خپل مین زړه د ورتو قصو سره سم غرون ولارت وکړې په سلګو خبرې زما په زړه باندې انبار دي د مودو خبرې لیونی څه وشو پته اورونه ما وروا لیونی څه وشو پته اورونه ما وروا خدای خبر چا درته زده کړې د لمبو خبرې زما په زړه باندې انبار دي د مودو خبرې غریبانه یو ښکلو لږه ګزاره به کوئ غریبانه یو ښکلو لږه ګزاره به کوئ د اور په بیا وي بیخي ستاسو د خلو خبرې مننه غریبانان یو ښکلو لږه ګزاره به کوئ د اور په بیا وي بیخي ستاسو د خلو خبرې زما په زړه باندې انبار دي د مودو خبرې په ما د شاتو شکرو بارانونه وکړه په ما د شاتو شکرو بارانونه وکړه ما درته غوږ ایښی کوه شابه لیلو خبرې مننه په ما د شاتو شکرو بارانونه وکړه ما درته غوږ ایښی کوه شابه لیلو خبرې زما په زړه باندې انبار دي د مودو خبرې وقارما پکې د مینې جواري بایللې وقارما پکې د مینې جواري بایللې په ما اورونه لګوي د پسرلو خبرې زما په زړه باندې انبار دي د مودو خبرې راځه چې تش کړو یو بل ته د زړو خبرې زما په زړه باندې انبار دي د مودو خبرې ډېره مننه استاد لستلی انتظار لګې هاسې کلم برکاله خوب نه راځي زلف لمدې کا او راسنی وها زلف لمدې کا او راسنی وها
د حال غرمه د مال خوب نه راځي نه خو زه سوالګری غزل دی شفق صاحب نه خو زه سوالګری نه دهقان یم زه د محبت په کلي خان یم نه خو زه سوالګری نه دهقان یم زه د محبت په کلي خان یم او راشه د یار غم را تر غاړه شه راشه د یار غم را تر غاړه شه پاتې څو سلګۍ مې دي روانې راشه د یار غم را تر غاړه شه پاتې څو سلګۍ مې دي روان یم او درد پکې پیدا کړم او که سوس پکې درد پکې پیدا کړم او که سوس پکې وایه زه د دواړو ترجمان یم درد پکې پیدا کړم او که سوس پکې وایه زه د دواړو ترجمان یم او ورشه یې قاصده ورته ووایه ورشه یې قاصده ورته ووایه تا ته لوزګار نه یم په ځان یم ورشه یې قاصده ورته ووایه تا ته لوزګار نه یم په ځان یم او ګوره هر پر هر زما خندا کوي ګوره هر پر هر زما خندا کوي هسې خلک وایي پریشان ګوره هر پر هر زما خندا کوي هسې خلک وایي پریشان او تا خو مې وجود پر هر کړل تا خو مې وجود پر هر کړلو تا خو ویل زه د وخت لقمان یم تا خو مې وجود پر هر کړلو تا خو ویل زه د وخت لقمان یم او افکار صاحب شعر دی ویشم پښتانه محبتونه تل ویشم پښتانه محبتونه تل ځان له د خپل فکر ادم خان یم ډېر ویشم پښتانه محبتونه تل ځان له د خپل فکر ادم خان یم او دا ټوټې وجود رایوځی کړم شفق صاحب دا ټوټې وجود رایوځی کړم زه د هغې ورځې په ارمان یم دا ټوټې وجود رایوځی کړم زه د هغې ورځې په ارمان یم او اخر شعر دی وایي څه د ساقي سره یاري څه د ساقي سره یاري لرم نور ګورې زاهد مسلمان یم څه د ساقي سره یاري لرم نور ګورې زاهد مسلمان یم نه خو زه سوالګری نه دهقان یم زه د محبت په کلي خان ډېر ښه جزاک الله روانولې نشي غریبۍ د الفتونو کلی خفګان د څه دی چې ودان وي د نیتونو کلی تا چرې ونکړه د زړه د لالهزار تماشا تا چرې ونکړه د زړه د لالهزار تماشا بیا رنګوم په ځیګر خون د حسرتونو کلی او د پښتنې مینې ملا شوې حوصلې اوچتې د پښتنې مینې ملا شوې حوصلې اوچتې څه بختور دی د دې دنګو غرونو کلی او ای حسینانو د فطرت تقاضې وپېژنئ ای حسینانو د فطرت تقاضې وپېژنئ چې د ازغو سره هم کېږي د ګلونو کلی او دې کې بل شعر دی چې ډېر که توربخته شي زما زړه ترې نه تورېږي ډېر که توربخته شي زما زړه ترې نه تورېږي زما تورو زما د ژوند د راحتونو کلی ډېر که توربخته شي زما زړه ترې نه تورېږي زما تورو زما د ژوند د راحتونو کلی او ساده شفقه لا به پوه شي په مزاج د خلقو ساده شفقه لا به پوه شي په مزاج د خلقو ایله خبره باندې پرېږدي د عمرونو کلی ساده شفقه لا به پوه شي په مزاج د خلقو ایله خبره باندې پرېږدي د عمرونو کلی شکر صدر محفل ښاغلي
حاجي محمود احمد صاحب ته خواست دی چې صدارتي خطبه او خپل کلام. بسم الله الرحمن الرحیم. کلامونه خو دومره وویلی شو چې هغه وایي سیدو بابا تشاوي چې ته شاعري ولې نه کوې. نو هغې وایي رحمان بابا لوکړ دی او حافظ الپوري پسې وږي ټول کړي دي. د څه پاتې نه دي د حقیقت او د شعر په ژبه کې چې زه ووایم. زمونږ ځوانانو شاعرانو چې کوم څه وویل نو شاید چې زمونږ کلام د هغو په مخ کې بیا هېڅ وقت نه لري. د دې وجې نه خبره ده چې د دوی د خوند په ځای باندې پاتې شي. باقي پاتې شوه دغه اخري خبرې نه افکار صاحب تاسو ته ووایي د پروګرام نه خبر کړئ چې بله دا پروګرام دی او دې له چې څومره ملګري زیات دغه نور پروګرامونه زموږ دلته کېږي خو دا پرسکرپټ اولنی پروګرام دی چې د دې چې امپریشن د دې داسې وشي چې لکه نورو خلکو ته بیا هم که مونږ چېرته ځو چې خلک هغه یاد ساتي ځکه دې کې میډیا هم زیاته انوالي او دوی ووایي چې لکه د پیسو مونږ ټیم اخیستی دی. نو د هغو قاعده دا ده چې په 35,000 روپۍ باندې ګنټه ورکوي. په هغه د سردار په دغه باندې زمونږ پښتون صحافیان چې کوم انجمن ده نو هغو پکې مونږ ته ووایي چې ستاسو سره دغه کیدی شي ریټس خو نه شي کمیدی خو دغه کیدی شي تاسو سره به مونږ په د 2 ګنټو کې بل چا پروګرام نه ورکوو نو اتومیټیکلي حال به خالي نه تاسو به وکړئ. او نو دغه تاسو ته خواست دی چې ملګرو ته هم ووایو تاسو هم په وخت باندې راشئ نو دغه به بس د هغې پروګرام لکه کامیابي د دې تنظیم کامیابي ده. د دې تنظیم کامیابي د مجلس عمل د هر یو غړي کامیابي ده ځکه چې دا هر یو تن په خپله دا ګڼي یو تنظیم هر غړی په ذات کې تنظیمي که نه نو په دې وجه تاسو ته دغه نور خو بس خبرې وشوې هر څه وشو. مهرباني. د وقارعلي شاه دریاب خورزه وفات شوی وه او دغسې سندرغاړی هدایت الله تیرو ورځو کې وفات شوی او زمونږ د ریډیو پښتو یونټ نیوز سیکشن یو ډېر ښه ملګری فاروق انجم پروفیسر فاروق انجم چې ډېر صحتمند او ډېر سم ژوند یې کو ناڅاپه پیدا شوي چې نظر هم ختم شوی ګرځېدی هم نشي او په پولیکلینیک هسپتال کې داخل دی. نو د هغه د صحت دپاره به دعا کوو او د دغه مړو د بخانې دپاره. یا الله تعالی چې کوم زمونږ ملګري وفات شوي دي یا خدای پاکه چې هغه ډېر عمر ته راحت کړي جو رحمت کو د خپل ځای کې خدای پاک ګناهونه یې معاف کړي خدای به یې درجات یې اوچت کړي یا خدای هغه غم ځپلو کورونو نه د دې درنو غمونو د زغملو په دې باندې صبر زغم توفیق ورکړي. یا الله تعالی زمونږ چې کوم ملګري بیماران دي فاروق انجم او خالد خان او دا د خدای پاک دغه کې یا خدای پاک یې چا مقدمې فیصله کړي چې د چا حق یې د چا انصاف یې خدای پاک هغه له خدای پاک په دې ملک کې د انصاف نظام راولي یا خدای پاک چې انصاف وشي او بې انصافي یا خدای پاک زموږ د بیماران کوم چې په هسپتالونو کې دي کوم چې په کورونو کې دي هغه خدای پاک هغه د صحت کامله عاجله ورکړي. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة